السلام علیکم ګرانو کتونکو صادق خان تورو دا محل با مهوډن کې یعنی کالام مهوډن کې ولاړ یو عادل تراغلی یو دا مونږ د مردان نیوز ټیم چې کوم دی دا هڅه وکړه دا هیله وکړه چې را د کی پی کې دا حسن د کی پی کې دا نظارې دا چې کوم دی مونږ د خلکو ته دا دنیا عوامو ته چې کوم دی شو کو په سکرین باندې راولو بل لا چې یو خبر وو کوم چې دې زه ته مونږ راتلو ډیر تکالیف باندې چې کوم دی عمرالو باقی دا مرګري دی راغلی دی دلته په چکر باندې دی سره غپ شپ لګو اسلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جی تاسو خیر دی جی دا دې زه بار کې خپل دارو پلم دی وګرځا سره اسف منوم دې بنګور سوات سره می تعلق ته او بس د دیزی لوکل باشندې غنیو چکر لرالې دلته څنګه مخصوص علاقه څنګه ده علاقه خدا ډیر زبردست را مهوډن ډیر زبردست علاقه ده او ډیر خلک پیجنی دنیا کې مشهور ده بلدا چې روډ د کلام پوری خو الموست بس کمپلیټ شوی ده روغ ده دی خو باقی ده 4x4 لاره ده پر رینټ باندې جیپس ملاویږي تاسو ته هوټلنګ خپ زبردست ده مثلا ایس مثلا نشته دلته شکر دے ہر سب برابر دی بل دی زی خلق دی زیات نایس خلق تے اخلاقیات ډیر خدی بل دا چې د فائنانشلی چې اوسړیو ګوري نوم زی سګرانه نشته اس نارمل ارس چې دی ډیر خد بل لا چې دلته کې بعض خلق چې کم نه لری لری زین خلق راشي اندازې کې چې بعض چې ځای کې ګندګي غونتی خاص کر دی زی خلق هم لګه ګندګي غونته پیلو یغی ته سمې بس د ګندګۍ والا سره غوزه دا وایم چې میلمانه راشي څومره دي مونږ په خپله میلمانه یو نو په کار دا چې یاره دا پلاستیک شاپینګ بیگ وغیرہ کم چې د کولډ ډرنکس وڅکي دا شي زونه دا یو شاپر کې ځان سره کلیکټ کوي او بیا یو ځای کې ډسپوز کوي دا نه چې یاره بس هر یو ځای کې بس شی غورځي نو دغه سره د دیزی چې کم حسن دی هغه مقوله ده هغه ختمیږي هغه شی ګندګۍ طرف ته ځي نور نیچرل بیوټي خو ډېره زیاته ده ګلیشیر ځي او دا کم زبردست ځنګلونه دي او اوبه داسې دي بالکل لکه پاکې صفا اوبه دي نور بیا به هم چې کوم دی نور داسې کی پی کی کې کم کم ځایونه ده کی پی کی خو زیات زدی سوات طرف ته ګرځېدلی ما او کی پی کی نه علاوه بار ډېر ګرځېدلی یم ګلګت طرف ته چترال فنډر غیزر دا زیګونه هنزا دغه زیګونه مې هم کتلي دي په دې کې دلته هم ډېر ښه سوات کې زیګونه دي ملم جبا دا خو ډېر ویل نون زیګونه دي دا یو بل مرګری مونږ سره ولاړ دی درنه تپوس کوو چې دلته کې مهوډن کلام ته راغلی دی دی څنګه مخصوصی مرګری څنګه خیر دی تاسو خپل دارو پوکا زما نوم بابر دی زه مینګوري سوات سره تعلق ساتم او مونږ هم راغلی یو چکر لا نو اصل کې یو خو دا وبا دې سیده چې سړی کور بور شي نو اوس شکر دی اوس خو دونه دا چې کنټرول شوی ده دا هغې وجې مونږ هم چکر له راووتو او فضا ورو ورو ښه ده او شکر د دې طرف ته خو مونږ معلومات وکړو دې طرف ته سره کیسز وایي نه دي راغلي دې طرف ته نو شکر دی دې طرف ته سره به نشته نو زما زه خو ډېر ټایم نه راځم ځکه مینګور یم ډېر ټایم نه راغلی یم خو لکه زما 10-15 پیرو شي زه راغلی یم خو زما لسمه پیره ده خو ما نه بور کوي نو کالامه پورې چې حکومت لکه روډ روخ کړی دی زین مخکې هم کوشش وکړي داسې دا روډ دا دغه وشي نو ډېر خلک پر راشي او زه په خپله ډېر ګرځېدلی یم کومراټ ته تللی یم ګلګیت دې طرفونو ته تللی یم ټول زیګونه په خپل ځای ښکلي دي خو ماډرن له چې خدای کم ښایست ورکړی دی نو ما نه دی لیدلی بل ځای چې سی به راشي او نور زیات تر خلک د دې نه هېرېږي چې امن دی وجنه شکر الحمدلله ښه امن دی زم چې د شپې په هر ټایم باندې دا خلک دلته ګرځي اس قسم تکلیف پنه اس قسم یره بوته نه نو زم لکه پیس بالکل لکه اغه لکه کاغه شان پیس ته دلته لکه زم چې سوک راځي نو یره دینه کې خپل کور په شان دی راځي غنی او راځي دی بل سوي ته سوي لکه زه ټیک
تون کو تاسو چې کم دینو دا د مرګورو خبره مورې دی او دا غیر چا پیر علاقې د موږ د کیمرمن تاسو ته خولم شي او زه چې کم دی بل وخت دا خبر وکم چې دلته کې کیټو چې کم بولنترین غر دی دلته کې هغه موجود دی هغه موږ د مرګورو سره شکل راتلو هغه موږ لیدو او دغه شان چې کم دینو دا ډیر خوله پیزا دا خو ډیر په تکلیف باندې ورته خلک راځي ولې چې دا روډ لګ ډیر ګډوډ دی دغه شان مونږ به تاسو ته نظارې ښایو ډیر مننه.